وس الله سبحانه وتعالى بري روان آيت كي اگر خلق خيچ ابوي صدقو حق دار دي چال بي وركي للفقراء الذين احصروا في سبيل الله صدقي د پار د فقيرانو دي اگر کسان چي بنکړي شوي دي پلار د الله کي من الصدقات للفقراء داغ خلق تي امام ابن كثير رحمه الله چه هجرتي کرو دا اللہ دا پارا راغلو دا اللہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم خواهت مدینه تا مدینه کی اسیدو او سکار کسبی نو اکثر کم زی کبراتو صوفکی مسیح نبوی کیو اللہ دا خلق حق دار دی جدوی بانی مال بلک زکر چی دوی زن بن کرده دی فلار دا اللہ کی لار دا اللہ سدا دین کی دین از دا کول داغیر پار ازان بن کرده دین دا فائده رو تا چی علم او طالب علم بانی خرچه کول دا اوچه تا صدق کده زکر چی دی علم او دی طالب علم زن بن کرده دی پلار دا اللہ کی دا نور صدقو خونیشتی نو چی اگر زن بن کرده دی پلار دا اللہ کی ماو تا بے بیا ملگرتیا کو دی دنیاوی امورو کی دیکھ چی خود اللہ پلار کی زن بن کرده نو نا طول دا اگر پشان کار کولیشی او نا اگر دی عام و خلق و پشان کار کولیشی نو سحل برو باسو دا دس رب مرستا کو دیکھ جدیس خونیشی که دی چی طول دا دا پشان زن دین توقف کی او دا اللہ پلار کی زن بن کی دا خوب نیشی که دی او دیسیم نیشی که دی چی پلار دا اللہ کی زن بن کرده کار کسبی نیشتی او دت دی اسمان نا رزق رو لیگی چی اللہ تمنو سلوارا لیگی نا دیسیم نکی نو اس کیگی بس اللہ منگ توی تاسوی پیلا گوئی دا خلق حق دار تی لا يستطيعون ضربا في الأرض تاقتنا لريد سفر كولو بزمككي چرت زير عزينو دقا دين دا پارا زاني وقف کرده نو دوی سفر امنا كي بل ملک تم نزي ندر رزق دا پارا بحر تدیس وطلی دي نو دا حق دار دي يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف گمان کئی پا دوی باندی نا خبر انسان دا مالدارانو من التعفف دا وجه دزان پاک ساتلونا اللہ اکبر داخل اک دین دار دی نو دا سوال نزان ساتی نو نا خبره او چی تجربه نی نو اگر پی گومان دسه کئی دا مالدار کلبتی و طالب علمی نی و علم ازی مزیدارا گڑی او سپینا جوڑی چهوری دا چی تجربه نی او زانی پا زور نا خبره کرده چی گوره برطانیه ولره لیگی که کویت ولره لیگی نو استا عقل کم زی که پروت تی تا دا سڑه پیجنی دیسه کئی وی دیکو جی دینیز دا کئی او دیکھو جی خلکو تا دین خیئی خانو دا دا کم زین رالو یوازی سپین جوڑا دلیل پا دے نرے چرا سڑے سدے مالدار ہے دا خو اگت دا اگر پیغمبر ویلی دیوی سپین جامعی اگن دے زکی چی دا مزیدار کپڑا دا تیو علم وین پاک صفا گرزی خوشبو استعمال اللہ یرا سی چی دلے بسو دا بسو تا نخائی گورے نا دا دت دا دا پیغمبر ویلی دی خوشبو لگ دو تا شریعت ویلی زن پاک ساتا و سڑے سے استعمالی دماغ ور سر عقل چی دماغ عقل زرد دا استعمال کتا اسی تا خوب ورکنا چی ری سلی دا دی طالب علم دا دا جون تیرولو ترتیب سدے دا غین سلی تا اندازہ ولگی لکو اس دغه خو د طالب علم او عالم او چې په دین کې مصروف عام سړی چې زما ګاونډي زما مثال کې زما ګاونډي دی ما ته پته دی چې دا سړی مزدوري نشي کولی دی عذر دراسه
کور کی دینا سی زی سحر منزی کی بمینم مسبخینی مینم مزیگری مینم مسخوتنی مینم در هر سز بخپل استر گوینم او اگر بکی پاک صفا گریزی و زیم چیر دل بگوری تنخواه در کم زن رایزی در زمان یعنی در خبر دلالت که با دیمانی چی ما در عقل نکار نده اگسته چی سلی پا کور کی ناسته نوری سه نیشتی هر منزی کی زینما کار لاغه نزی نو دل در کم زن ریز اقراسی خو منگ بوسر و دریگ و منگ بوسر مرست کهو که نو سلی کلسکی عقل استعمالی سوچ و فکر که ذکر اللہوی ناخبر انسان دلتا جاہل نمورد دکا جاہل نده چه علم و سر نده جاہل نمورد ناخبر چی رد دا حال نا نئی خبر یا تجربه نئی ناغب بی گمان دا مالدارانو که ایدین بلا فائد رووتا ایدین بلا فائد رووتا که غریبو می خو خوی دا ملو کوا هر وقت دا اللہ شکر ادا کوا دا نیچی باس بکی سکی لکه مالداری او کمیس کی یو شپک ٹانکی لگولی چلی خلکو تسخ کارشم غریب اللہ دی مندی سی جون نساتی او بازو تی چیوی ہاں کار سا کار کار سا کار دے و کار خوب سا و کار تب ایچی یا اللہ پا جڑا نش او راولو اولی گی راتا نو دوم را پریاد مو کی چی تب ایک دس مکی پا دی مخ غریب دیتا غریب یتیم گرسی او باز آغا دی چی کور کی درک در اوٹھائی نلگی او تدی تا پوسی کی سنگ الحمدللہ دا الحمدللہ با دوم را بڑکا خلووی تا بجی دوست گڑ خوڑا لے دا اور آگا لے اجی تا معلوماتو کی کور کی آگا ریب را اوٹھائی بن لگی بچیم نهر ناسی مول مول خوی کوا مول زکر چی پا عرش یودی سے رب دے چی تا پی سگ گمان کے اقشان دا سرکی فمخ دا وای الحمدللہ ہر سے دیر دی یارا وای سوک دا توی سنگے یارا الحمدللہ ہر سے دیر دی کنی دیر کنی اللہ وی دیر کی او چی توی مڑا سدی منگ سر وزا منگ سر دا چی دا سر دی دا بدنم والی زکی چی تپا اللہ دق گومان کے چی نور سر اللہ نرا کئی نو دام چا تا مخ کارکاو نو باز زن پا زور غریب کئی او غریب نئی چی خلق را سرہ مرستو کی او غریب دے زان غریب نخ کارکی دے دوانو کی زمک و اسمان فرق دے دکا دوم درون سڑے دے او پا دے کی واقعا دا ابو حریر رضی اللہ عنہ زین تمران اگو یو رز وگے شیو سخ وگے شیو او دیسی وگے شیو مچی دا خیٹ میں بلکل دسی دی ملا دی اڈوکی سر دا سرمن لگے دلے وجوہتا شیو نویمہ چی اسی چلو کا نوی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ میں دمانزن بعد را گیر کو جماعت درو تو موتی چی رسید اللہ با کتاب کی آیت تے کبا دی میں پوکی نویمہ چی دیو میں کورت بوزی چی لازو کورت زو نالتا با روٹی مو کرو تا تا بزد آیت ام بیان اس گردی دیس نیچ ویرے جماع روٹی لبوز داغ دی چی گمان پی خلق دا مالداران ہو کئی ناغو تر آیت اگا مسئلہ بین کرا وقت بھی پوہ نشو اگا آیت وضاحتی ہوتا ہے عمر بن خطاب را گئے وی اگا تموی چیر عمر دیسی مسئلہ دا اللہ بکتاب کی دا بتا بیان نکی وی اگر ابا نم پوہ نشو وی دیکھ رسول صلی اللہ علیہ وسلم را ہوتا وی چی سنگ زوری دا وی ما تیوی چی ابا حریرہ وی ما چی حاضر میں رسول اللہ رازوی پوہ شو دا کب رنگ داغا حالات ناکو داغا شاگردانو داغا امتیانو اگا پا دی طول پوہ دیسی جون خلق تیرے خا دا ہر چا پا مخ کی گیری شکوی کول دا مزن کئی او زان پا ہر زکی پقیر ملنخ کارا کول دا مزن کئی سپا ستروسا او چی اخیارانی پا دی مومنانو کی اگا با پتا پوشی چی دا سڑے محتاج دے اگوی با دا سرم رست کی او دا با ملا دا اگوی پزرون کیا چی چی تا سرم رست ہو کی زکی چی ستا پا اللہ بانی خگو مانتی او دا پا اللہ رو کسو کی چی گرزی بازو با کی تجارت ندے شروع کرے دوم را مالدار دی چی با کی لکپتیان کروڑ پتیان با کیش دی
او پیخی د غریبانانو کی سزا بل الله سره عمر لدوی د قشن په دغه سخا جامو کی ګرځي او خلکو ته لا سونه نیولی هغه ډیر مال کی مالدار نه شو مالدار شو بیا د بچیم دا کار کوي حالانکه خ کورشتي خ گاډیشتي خو جونی دادی ولی ولی بلله باندې ګومان خنو او هغه کوم نعمت چې ول الله ورکړی هغه یې پټ کړو الله ته هغه نعمت دسې واغستو دا اوس د الله ناشنا طریقه ده چې ولله ورکړی دی هغه نعمت خو د استعمال طاقت ول نه ورکوي دا ګورې د الله ناشنا طریقه ده یو خو یو سړي له څه شی چورلټ نه ورکوي یو ولله ورکي او د استعمال طاقت ول بیا نه ورکوي خو په دې باندې هوښیاران خلک پوهېږي تعرفهم بسيماهم تبا في جنيا غوي لرا فنخوني خانو دا غوي دقا عزت من خلق دا چه حق دار دي دي چه بدوی دي مال ولگی اللہ پیغمبر توی که سوچ بو کیو که نخوني خانو نبیو بیجنی سڑے پیجن دے کی سنگ ما پی مخی مثالوں نے ذکر کوئی تا تر سڑی حال معلومی تا تے کور معلومی تا تے مصروفیات معلومی نو نخی نخانی سی واسی ہے وہ چی پا نخو نخانو پا دکم نپوئی گنو اب یا پا اس نپوئی لا يسألون الناس الحافا سوال نکی دخلکنا پا انخطو سرا سوال دخلکنا نکی الحافا لحاف عربی کی کمبل تاوئی سادر تا ہوئی نسنگ چیرا سادر پا دی بدن پورین خطی نو اللہ ویدی سے پتا چا پورین خلیم نیچی مال دارا کمال دارا چا تا سن ہوئی ایک بات سوالگیری خلکو تا ہوئی پیار زمان دا مسئلہ دا دا کلپ کسلی پوری ون خلی خدا آگا دی چی دوی چانا سوال نکی نپا چا پورین خلی دا خلق حق دار تا وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٍ اواغا چی تاسو خرج کوئی سخ ورشے نیقینن اللہ پاگی باندی پوہ دے بیائی دتوی وزبی پوہ ہے ما نور دتسو ہوئی بار بار دتوی زبی پوہ ہے ما تا پتر مانا جا چی صرف پولا معاملہ دا غصر ساتا اقتدار سبتا الذین ينفقون اموالهم باللیل والنار حق کسان چی خرج کئی مالو نخبل دشپی او دورزی سر و علانی پپٹا و پخکارا فلهم اجرهم عند ربیم نو دوی دا پارا اجر دا دوی دے پنیز دا رب دا دوی ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون او نبی سیر پا دوی باندی او نب دوی غم جنشی وی دا آیت دا علی رضی اللہ عنہ ببارکی نازل شوید اگر یورز دا ورزیم صدقہ ورکڑا بے دشپی مورکڑا بے پا پٹم مورکڑا بے پا خکارا مورکڑا نو اللہ دا آیت نازل کو چی دا مؤمنان و شان دا دے چی دے پا ہر حال کی دا اللہ پلار کی مال لگی دانے چی سب ورزی تا پروتی یا صرف شپیتا یا صرف پا پٹا یا صرف پا خکارا پا خکارا پا پٹا دشپی دا ورزی پا ہر حال کی دا اللہ پلار کی مال لگی اجری دا گا دے کم چی دے آیت کی او دیو یو شی اللہ گو رہا مگل اجر رکھے بیارے تو معمولی سے زین تم اگا حدیث رہا گا پس صحیح بخاری صحیح مسلم کی دے چھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سعد رضی اللہ عنہ تبیلو وی حتی ما تجعل فی فی امرأتک تجھ اخبر خزی لکم انوانی در روڑی ورکے کن اللہ تعالی بدیم اجر درکے